په قطر کې د دوهې یوویشتمه نړیواله غونډه تېره ورځ پیل او نن هم دوام لري. د دې غونډې په لومړۍ ورځ ګډونوالو د افغان نجونو پر زده کړو ټینګار وکړ او د بشر حقونو په ګډون یې پر یو شمېر نورو مواردو هم بحث او خبرې اترې وکړې. په دې غونډه کې د امریکا ځانګړي استازي د نجونو د زده کړو پر اهمیت او د زده کړو لپاره پر پرانیستلې فضا باندې ټینګار کړی دی. د دوهې په یوویشتمه غونډه کې چې د ګډې راتلونکي جوړولو په نامه په لاره چول شوې وه، پکې د امریکا ځانګړي استازي د افغان نجونو د زده کړو پر اهمیت خبرې کړې دي. دوی پر زده کړو بندیزونو ته په نغوت سره ویلې دا بندیزونه د کورنیو او د افغانستان د اقتصاد لپاره ویجاړوونکې پایلې درلودلی شي او باید د پوهنې په برخه کې پانګونه وشي. د پخوانی حکومت پر مهال د پوهنې وزارت چارسمبالې رنګینې حمیدې په دې غونډه کې ویلې د نجونو او میرمنو حقوقو ته د ورکولو په برخه کې د اوسنیو افغان چارواکو اړ کول د نړیوالې ټولنې دنده ده. دې ویلې دا یوه رښتینولي ده چې له شپږم ټولګي پورته نجونو ته د زده کړو او ښوونځي ته د تګ اجازه نه ورکول کیږي، خو آیا دا په دې معنا ده چې نجونو او میرمنو له ژوندانه څخه لاس اخیستی؟ دا باور چې نجونې او میرمنې د خپلې راتلونکې د بدلولو وړتیا نه لري هغه فکر دی چې زه یې د یوې افغانې میرمنې او مور په توګه نشم منلی. د ملګرو ملتونو بشر حقونو ځانګړي خبریال ریچارډ بن په دې غونډه کې ویلي افغان چارواکي په ډېریو برخو کې ګډ خو د زده کړو په برخه کې بیا بیل بیل نظرونه لري. د ویلي د طالبانو یووالی د دوی د ځواکمنتیا ګډ ټکی دی، ځکه دوی یووالی ډیر ارزښتناک بولي، خو د زده کړو په برخه کې فکر نه کوم چې یووالی ولري. موږ دا توپیر په ځینو ویناوو کې لیدلی دی. له دې ټولو سره تېره اونۍ د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي یو ځل بیا د نجونو او هلکانو پر زده کړو ټینګار کړی دی. کوم مشکلاتونه چې داخل کې دي د دې په حلولو کې به موږ ټول کوشش کوو چې مشکلاتونه حل سي تر څو د تعلیم او تربیې دروازې د ټولو په مخ باندې خلاص سي. د قرآن د آیاتونو نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک له احادیثو او زموږ په مذاهبو کې ډېرې داسې بېلګې وایتونه شته چې په دې باندې علم فرضېږي، علم په نر او ښځو باندې فرضېږي. په دې وروستیو میاشتو کې د سرپرست حکومت یو شمېر نورو چارواکو هم ویلي دي چې د نجونو له زده کړو سره مخالفت نه لري، خو تر اوسه شرایط نه دي رامنځته شوي. خو زده کوونکي او زده کړیالانې له حکومت څخه غواړي چې په بیړه شرایط رامنځته د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې د ښځینه زده کوونکیو پر مخ پرانیزي. درنو لیدونکو او اوریدونکو د همدې موضوع په اړه د ډېر بحث لپاره راسره مل دی. له سویډن څخه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ. اندړ صاحب سلامونه، اونۍ کې هیله مې ومنئ. اجازه راکړئ پوښتنه به هم جوخ مطرح کړم. د زده کړو له حق د نجونو اوږدمهاله محرومیت د هیواد پر تحصیلي نظام څه اغیزه پرېویستلې ده، او بل دا چې د دې لړۍ دوام څومره کولی شي له ځان سره ناوړه یا منفي پایلې ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی تاسو ته او د تاسو د تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کومه. وعلیکم السلام. که چیرې موږ د خپل هیواد تیرو جګړو ته وګورو، په تیرو جګړو کې په دې څلور نیمو لسیزو کې هم زموږ د هیواد د معارف او د لوړو زده کړو برخې ډېرې ټکنۍ شوي دي. په جمهوریت کې هم، یعنی په تیر جمهوریت کې په نولسو ولایتونو کې جګړې وې، زموږ حتی هلکان ښوونځیو ته نه تلل. اوس په افغانستان کې چې اسلامي امارت واکمن شوی ده، ډېره د خوشحالۍ خبره دا ده چې سرتاسري امنیت راغلی ده او افغانان بې له پردیو یرغلګرو سره څخه خپل ژوند په مخ بیایي. خو د اسلامي امارت دغه لنډمهالې فرمانونه چې د نجونو د ښوونځیو د شپږم ټولګي څخه پورته بیا د هغوی د لوړو زده کړو حتی د کار حق یې ځنډولی ده، په واضح ډول د افغانستان او د نړۍ سیاسي تعامل هم د واټن لاره یې اوږده کړې ده او زموږ حکومت په رسمیت نه پېژندل کېږي او د نړۍ همداسې د زموږ د خپلو هېوادوالو تشویشونه او غبرګونونه یې راپارولي دي چې هیله من یو په دې هکله اسلامي امارت له سره کتنه وکړي. تاسو ګورئ چې په دوحه کې بیا هم د افغانستان د نجونو
د زدکړو پاکله غونډه وشو او په دې غونډه کې ډېر څه وویل خو اغلی امیری یوه خبره ډېره غیر ډیپلوماتیک وکړه چې د افغانستان په رسمیت پیژندل یا سیاسي تعامل د نجونو په ښوونځیو پورې اړه نه لري په داسې حال کې چې موږ هیله منو د نجونو ښوونځي خوشې شي او اجازه ورکړل شي او سیاسي تعامل هم رامنځته شي ځکه د دغو چارو یا د تحریمونو چې د افغانستان په اسلامي امارت لګېدلي دي که سیاسي دي که اقتصادي تاثیرات یې مستقیما د افغانستان په مظلوم ولس ده او موږ چې هېواد هم ډېر جګړو وران کړی ده د خپلو ورونو او خویندو کار او زیار ته په هره برخه کې که حکومتي ده او که غیر حکومتي اړتیا لرو د اسلام په مقدس دین کې هم د ښځې او نر لپاره د تعلیم تحصیل او کار اجازه ورکړل شوې ده نو بنان هیله من یو چې د افغانستان وضعیت د نجونو د تعلیم لپاره ونه ځلول شي بلکې اجازه ورکړل شي چې تعلیم وکړي او د نړۍ سره زموږ سیاسي او ډیپلوماتیکې اړیکې سمې شي. بله قدرمن اندړ صاحب، لکه څنګه چې تاسو هم اشاره وکړه که چیرې د نجونو پر مخ باندې د ښوونځي او پوهنتونو دروازې خلاصې شي، دا څومره کولی شي په کور دننه له مقبولیت سره او په بهر کې له نړیوال مشروعیت سره څومره کولی شي مرسته وکړي د افغانستان له اوسني نظام سره؟ ګورې، موږ د بهرنیو په پروا نه لرو، دلته زموږ د خلکو حق ده چې تېر حکومتونه هم ظلمونه ورباندې کړي دي. د جګړو له امله زموږ خویندې ورونه بې تعلیمه پاتې شوي دي او یوازینۍ ستونزه همدا د تعلیم ده چې زموږ خلک له تعلیم نه بېرته پاتې شوي دي. زموږ په هېواد یرغلګرو یرغلونه کړي دي، په داخل کې ډېر غلامان پیدا کړي دي، استخباراتي کړیو ډېر بې سواده خلک په موږ باندې حاکمان کړي وو، مشران کړي وو. که چېرې زموږ د خلکو سیاسي هغه سطح لوړه شي او زموږ خویندې تعلیم وکړي چې د هر انسان لومړنی ښوونکی مور ده، که چېرې مور باسواده شي موږ باور لرو چې زموږ ټولنه به د دیني لګانه هم ورسېږي، ځکه زموږ ډېر ځوانان د خپل دینه ناخبره دي. میندې بې سواده، پلرونه یې بې سواد، مدرسو ته جوماتو ته نه تللي، ښوونځیو ته نه تللي. دا ډېره ستونزه ده. موږ د بهرنیو لپاره خوش خدمتي باید ونه کړو، موږ د خپلو خلکو غږ باید واورو. اسلامي امارت که چېرې د خپلو خلکو غږ وانه وړي، مشورت یې ونه کړي، د دوی حقونه ونه کړي، زه باور لرم چې د خلکو فاصله او د حکومت فاصله به لا ډېره شي، چې دا به ډېرې نوې ستونزې وزېږوي او بهرنیان ځینې استخباراتي کړۍ همدغه غواړي. هیله من یو چې د دې موضوع نه سیاسي بهرهبرداري ونه شي او افغانان هم په اسلامي امارت شکمن کېږي چې دا پردۍ پروژې دي. څنګه خدای موږ ته حق راکړی ده او دوی زموږ نه اخلي؟ ولې دا دومره ښه حالت چې اوس راغلی ده؟ ډېر ښه مثبت کارونه هم اسلامي امارت کوي. دا ټول د خلکو غوښتنې ونه منل شي او د بهرنیو بهانې هم ډېرې شي، زموږ د هېواد نظام بیا ګډوډ او یا هم یرغلونو ته لاره جوړه شي. خدای مکړه پخواني فاسدین هغه د قومونو ټیکهداران بیا په موږ حاکم کړي. موږ باید ډېر اساسي فکر وکړو. بله، کور ودان په تېر یو کال کې لکه څنګه چې مخکې هم اشاره وشوه، د زده کړو برخه کې، د تحصیل برخه کې محدودیتونه وو او د همدې محدودیتونو له امله موږ د لسګونه ښوونځیو او پوهنتونونو، خصوصي البته خصوصي پوهنتونونو، د دروازو د تړل کېدو یا د فعالیت د بندېدو شاهد وو. اوس که چیرې د روان محدودیتونه همدارنګه دوام پیدا کړي، د هېواد د تحصیل د تحصیلي نظام راتلونکی څه ډول ویني، څه ډول واوسي؟ واقعا چې ډېرو افغانانو او بهرنیانو هم دا نیوکې کړي چې نه یوازې د نجونو ښوونځي یې ځنډولي دي، بلکې د هلکانو په زده کړو، په لوړو زده کړو کې هم ځینې مضامین لرې کړي دي چې دا خپله زموږ د معارف او د لوړو زده کړو نصاب ته یو خطر ده، ځکه نړۍ مخکې شوې ده. موږ باید د نړیوالو هغه څه مضامین چې دي، نوښتونه چې دي، چې هغه زموږ له دین او له کلتور سره ټکر کې نه دي، هغه باید ومنو تر څو زموږ هېواد هم یو پرمختللی هېواد شي لکه نور اسلامي هېوادونه چې له هغو نه ګټه اخیستې ده. د نجونو د ښوونځیو لپاره ګورې، یو خو زموږ ښاغلي وزیرانو د ښاغلي ندیم هغه په بربند ډول وویل چې علم مبادله، په داسې حال کې چې تاسو ګورئ همدا اوس د
کوشته په کانال موږ د هلم په زور باندې و پرانیست ګولم ک انداسې نور د حکومت چاره اندا وست ټول طالبان د کو ټکنیکونو نه سلامونه له کمپیوټرونو نه له ک شرایطو نه استفاده کوي دغه چې ټول خلک غواړي چې استفاده وکړي موږ به تر کله د پاکستان او د هند او د ایران په سرحدي دروازو کې ولاړ یو زموږ خویندې به سینمونه په پلاس کې او هغه به هلته مړه کېږي اولادونه ویزې نه ورکړي بد حال ده په کور دننه کې واسي ډاکټر به نه وي انجینر به نه وي موږ هرې برخې معلمانو خویندو ته قاضیانو ته اړتیا لرو تر څو د موږ د حکومت چارې ښې په مخ لاړې شي او افغانان هم خپل د حق سکتران شي که نه دا به زموږ د هېواد راتلونکی له خطر سره مخامخ کړي دا خلک چې اوس دا خویندې چې اوس کار کوي که چېرې دا متقاعد شي نو بیا به زموږ خویندې نارینه ورته مراجعه کړي او په هره برخه کې هرکسته اسلامي امارت باید په دې اړوند فکر وکړي نه د نړیوالو بهانې ډېرې کړي نه په موږ باندې تحریمونه ډېر راولي دوی خو په ښو ښایسته موټرو ښایسته د پخوانیوکورونو کې ناستي او ښه ژوند لري ښه معاش لري ولیکن ولس هم دغسې ژوند غواړي تعلیم غواړي تحصیل غواړي زموږ د ډېر هېوادوال بښنه غواړم د خپلو اولادونو د تعلیم لپاره هم کډوال شو بله ډېره مننه تخنیکي همکاران اشاره کوي چې وخت مو بیخي پای ته رسېدلی دی د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ له تاسو ډېره مننه چې په لنډ خبري بحث کې مو راسره ګډون وکړ کور ودان سلامت اوسئ